غزل وایم د عمرانو او د شاهد په فرمایش باندې او په دې کې سره ما شبنګ بل مرګه ګران میلمو پز دکاندار هغه خاص فرمایش کړی دی ما ته دا غزل وې نو ما فرمایش پکې نو د دې ټول مرګرو لپاره دا غزل ویم اول خو د یو مخکې یو رباعي کوم او چې زما ډېره خوښه ده آینه کې دې کتلي دي که نه دي آینه کې دې کتلي دي که نه دي تور باڼه دې خپل لیدلي دي که نه دي او ستا دې سترګو ته ګلونه نه رسېږي تا دې سترګو ته ګلونه نه رسېږي درته بل چا دا ویلي دي که نه دي ستا دې سترګو ته ګلونه نه رسېږي درته بل چا دا ویلي دي چې که نه دي کله کله چې خپل مخ ته نظر وکړي کله کله چې خپل مخ ته نظر وکړي اسویلي د خولې نه تلي دي که نه دي او زه نور تا پسې تمامه شپه جړېږم زه نور تا پسې تمامه شپه جړېږم تا په ما پسې جړلي دي که نه دي یا زه یو مرغۍ وې یا د غټ دریاب مهی وې یا نوې پیدا شوې یا د غرونو لیونی وې یا ستا د لاس ګړۍ وې یا د زړه وې په ګوګل کې یا زه پیدا شوې خوشبویي د ګلاب ګل کې یا څانګه کې د ګلو ای صنمه یو ازغی وې یا نوې پیدا شوې یا د غرونو لیونی وې یا مینه د جانانه په دولت نه خرڅولې یا مینه د جانانه په دولت نه خرڅولې یا زه داسې غریب نه وې ډک جیب مې ګرځولې یا تا ته چې پردی یم داسې ته ماته پردی وې یا تا ته چې پردی یم داسې ته ماته پردی وې یا نوې پیدا شوې یا د غرونو لیونی وې ترخې سترګې را اړوې دیدن چې درنه غواړم ترخې سترګې را اړوې دیدن چې درنه غواړم ځوانۍ کې ستا د لاسه د ماشوم په شان ته جاړم ته هم په چا مین وې زړه دې ټول سوری سوری وې ته هم په چا مین وې زړه دې ټول سوری سوری وې یا نوې پیدا شوې یا د غرونو لیونی وې نه زه محمد نور به دې راغلی وم کوڅې ته نه زه محمد نور به دې راغلی وم کوڅې ته نه ما بو خندلي ستا ظلمونو او غوسې ته دلداره په اختیار کې که زما د خپل زړګی وې دلداره په اختیار کې که زما د خپل زړګی وې یا نوې پیدا شوې یا د غرونو لیونی وې وایي راته وایي دلته مه راځه پلوان راته خالیږي راته وایي دلته مه راځه پلوان راته خالیږي زړه دې صبر که زمانه مشران راته خالیږي راته وایي ته غریب یې زه د غټې کورنۍ یم راته وایي ته غریب یې زه د غټې کورنۍ یم په بنګله کې ټوکېدلې د ښایست ډکه غوټه یم په بنګله کې ټوکېدلې د ښایست ډکه غوټه یم مناسب نه یې زما ټول خاندان راته خالیږي مناسب نه یې زما ټول خاندان راته خالیږي راته وایي دلته مه راځه پلوان راته خالیږي راته چې پخوا به یې زما په شونډو ولیدل پاڼونه چې پخوا به یې زما په شونډو ولیدل پاڼونه راته ویې به یې زه ستا یم ته کوې ولې سوچونه چې پخوا به یې زما په شونډو ولیدل پاڼونه راته ویې به یې زه ستا یم ته کوې ولې سوچونه نن په قهر وایي زه ورک شه هر انسان راته ښکارېږي نن په قهر وایي زه ورک شه هر انسان راته ښکارېږي راته وایي دلته مه راځه پلوان راته ښکارېږي تل چې خپو ته د خپل زړه غوښې شیندلې مې د چا دي تل چې خپو ته د خپل زړه غوښې شیندلې مې د چا دي د کوڅې خاورې چې جیب کې ګرځولې مې د چا دي ډېر افسوس دی خلک نن هغه جانان راته ښکارېږي تل چې خپو ته د خپل زړه غوښې مې تل چې خپو ته د خپل زړه غوښې شیندلې مې د چا دي د کوڅې خاورې چې جیب کې ګرځولې مې د چا دي ډېر افسوس دی خلک نن هغه جانان راته ښکارېږي راته وایي دلته مه راځه پروان راته ښکارېږي کوششونه به تر مرګه کوم د یار د دیدنونو کوششونه به تر مرګه کوم د یار د دیدنونو دروغجن مین خو نه یم چې خلار شم په ظلمونو دروغجن مین خو نه یم چې خلار شم په ظلمونو وایي نور نه یې پرېږدم که ټول جهان راته ښکارېږي وایي نور نه یې پرېږدم
په ټول جهان راته ښکارېږي او راته وایي دلته مه راځه خپلوان راته ښکارېږي. لنډه دنیا نه ده نه ختمیږي د شپېلۍ پورې ډېره جړا راشي په نیټه د زندګۍ پورې نیمه خوب کې لاړه څه وړوکوالی څه پیري شوله ځواني تر د جومات او حساب د پنډۍ پورې مستۍ نه مې زړه ډک کي د غمونو په ډک ښار کې توره جوړه خوند کوي څه بل شان لیونۍ پورې رب رانه خفه دی او جانان مې رضا نه شولو ویم چې اور مې پورې کړی تر عمره غریبۍ پورې زه خاکسار به زوړ شم لیلا به مې زړه شي هم ځوان به مې غزلې پښتنخوا کې یو صدۍ پورې ډېره جړا راشي په نیټه د زندګۍ پورې. الله ته په قیامت کې وایم ګرانه زندگی وا د مینې سور ګلاب ته بې بارانه زندگی وا خونې لږ حساب ډېر قبر معاشر او سور دوزخ ښایسته وه خو سهار نه تر ماښامه زندگی وا غریبي وه زړه چاودون ناروغتیا هم د ټول عمر لا دغه غم مې بلو بې جانانه زندگی وا چې مور ته مې رایاد شول دا یې اووې شوه بې هوشه چې مور ته مې رایاد شول دا یې اووې شوه بې هوشه زوی جړل مې زنکدن کې پریشانه زندگی وه زړه او نفس مې یو سوي ایمان غوښتنه بله کړه په هر اړخ غلام هم څه غلامه زندگی وه جانانه ته چې لاړې خاکسار څنګه څه خبرې چې ستا نه په غیر څومره ماته ګرانه زندگی وه د مینې سور ګلاب ته بې بارانه زندگی وه. ویل یې په دیدن باندې زړګی پوره نکو سحر تر ماسپښینه یو بنګړی پوره نکو شلم سپرلی پې راغی شوه را پیغله زړه خاندي زما د زړه د مینې پسرلی پوره نکو سل غمونه هم ناروغه یو جانان لکه کافر لیونتوب مې مرګ ته ووي لیونی پوره نکو دوه تش منګي راوړل د ښایست د ژوند ګودر ته ځواني د لیلا داسې یو منګی پوره نکو خاکساره بې د یاره مثل ښکلي درته راغلل پیښې د یار وکړې خو کمی پوره نکو سهار تر ماسپښینه یو بنګړی پوره نکو.
په جړا شوه درې قسمه مور رانه اغستې دي په جړا شوه درې قسمه مور رانه اغستې دي تا چې څه اغستې دي په زور رانه اغستې دي ډېر غمونه لږ شان ژوند دوه جهانه درز او دروز څه بدلې چې پاتې وي نو ګور رانه اغستې دي یاره خاموشۍ دې په هر وخت باندې وجلی یم خوب خندا هم ستا د بنګلو شور رانه اغستې دي ژوند د ماشوموالی وخت راکړی د مزوله و غټ ظالمه دوه وخته د نور رانه اغستې دي ویلې خپل خاکسار لزم خیرسل تورکه لګي دا ځلې لوزونه درې څلور رانه اغستې دي تا چې څه اغستې دي په زور رانه اغستې دي نرازی جانانه د سپرلو پروا هم نه کوي لوز د وادي او د پښتو پروا هم نه کوي ټوپکو د زړه کلک کړلو پښتونه مینواله غزلو د سندرو او ټپو پروا هم نه کوي سرو غرمو کې ګرځې ښه د قسته چې وی توره شم زما د زړه د خوښو اننګو پروا هم نه کوي ته په کمو سترګو باندې حج لځې کعبې لځې حرام او د ظلمونو د زیاتو پروا هم نه کوي لاره باندې مخې له چې راشي نو مخ واړوي خاکسار وایي زما د سترګو مړو پروا هم نه کوي لوز د وادي او د پښتو پروا هم نه کوي زه دا غواړم چې د پریدم خو زړګی نشي جانانه ستا نه زړه به مې شي صبر دا کېدی نشي جانانه که ته سوچ کوې چې څنګه دی ستا جپا سره په جنګ دی په سپرلي کې په شکال شو لیونی نشي جانانه زما ژوند زما ایمانو زما ځان له تا قربانو ستا نازونو اداګانو ته لوګی نشي جانانه دا فطرت د محبت دی ځکه مینه عبادت دی یار که هر سو بے وفاوی پریخودے نشی جانانا ستا خاکسار ستا انتظار کئی ستا دتلو دورزو شمار کئی بل حصو خپل زړګي ته راوستے نشی جانانا زدا غواړم چې دی پریدم خو زړګي نشی جانانا ستا نزړه به مې شي صبر دا کېدی نشي جانانا هغه پخوانۍ مینه دلبر ورانه شوې ده هغه پخوانۍ مینه دلبر ورانه شوې ده مه راځه اوس مه راځه خبره ورانه شوې ده دا زما عادت دی په ګلونو چې د نوم لیکم دا زما عادت دی په ګلونو چې د نوم لیکم اوس هغه د زړه مینه جوهر ورانه شوې ده دا زما عادت دی په ګلونو چې د نوم لیکم اوس هغه د زړه مینه جوهر ورانه شوې ده او اوس مې په محفل کې د وفا ساز غږوي ولې نور محمد نور لا و سندره ورانه شوې ده زما د مینې مسله ملګرو حل نشوله ځکه جړېږم چې د زړه دنیا مې شل نشوله اوبه کوم د خپل امید غوټۍ د زړه په وینو افسوس چې وینه مې شوه ختمه خو دا ګل نشوله ماشوم زړګي ته ډېر د صبر اللهو مې ووې
ډېر د صبر اللهو مې ووې خو انګولا مې په راحت کې بدل نه شوله واه د وخت تیارو سره سیلې ده د هجران راغلې د وخت تیرو سره د وخت تیارو سره سیلې ده د هجران راغلې بل پکې ما کړه د وصال شمع خو بل نه شوله واه نوره ځوانۍ دې د لتکي په شان لمبې وکړلې او نوره ځوانۍ دې د لتکي په شان لمبې وکړلې ساتي ساتي شوه خو غزل سره غزل نه شوله دا یو لوبه ده د شاهینو او د عمران په فرمایش ویمه تاسو ورته غوږ شئ یوه جونګړه په ځنګل کې به ودانه کمه یوه جونګړه په ځنګل کې به ودانه کمه ورک په خپل ځان د نه جانانه کمه یوه جونګړه جوړوم د شرمخانو مین کې دا پاتې عمر تېروم د خامارانو مین کې تا ته کتی نشم چې د رقیبانو مین کې ډېرو ظلمونو دي په ژوند ستړی ستومانه کړمه ورک به خپل ځان د نه ډېرو ظلمونو دي په ژوند ستړی ستومانه کړمه ورک به خپل ځان د نه جانانه کړمه یوه شړۍ به د دې ځای نه ځان سره ویسمه اوبو دپاره به وړه غوندې کوزه ویسمه ډېر ارمانونه ستا د لاس او په زړه ویسمه او دا د جرګو او د مینت یاري به ورانه کړمه دا د جرګو او د مینت یاري به ورانه کړمه ورک به خپل ځان نه جانانه کړمه که چا د مرګ نه خبر کړمه خو نه به راځم که چا د مرګ نه خبر کړمه خو نه به راځم چې لږې ورځې وشي ستا قبر له زه به راځم څوک به نه حاله نه خبروم په نیمه شپه به راځم او یو ارماني چغه به پورته ناګهانه کړمه ورک به خپل ځان د او چې شي سهار نو په خزه به نامه ستا لیکمه شي سهار نو په خزه به نامه ستا لیکمه ورسره خوا کې به جانانه بې وفا لیکمه محمد نور وایي په وینو به زه دا لیکمه او بیا به سفر شروع ځنګل ته ستا د خوا نه کړمه ورک به خپل ځان د یوه ډونګړه په ځنګل کې به ودانه کړمه ورک به خپل ځان د نه جانانه کړمه ډېر ټول خواږه خواږه خوندونه موندی کېږي په ترخو کې ټول خواږه خواږه خوندونه موندی کېږي په ترخو کې د ګلاب ښایسته ګلونه زرغونېږي په اغزو کې دا زما په دین کې نشته زه د خپل دین نه مجبور یم دینیزم یې راته وایي ورته سر کې د تلو کې ما تدبیر تقدیر ګڼلو والله پوه یم سادوم ما تدبیر تقدیر ګڼلو والله پونم سادوم رانه بیل شو حال مې ووې چې اشنا ته په ګیلو کې د وختونو ګردشونو زما هېڅ کولی نه شو د وختونو ګردشونو زما هېڅ کولی نه شو کاش محل مې د زړه وران شو د فراق په زلزلو کې ای زما د بدنصیب زړو بدنصیبو ارمانونو ای زما د بدنصیب زړو بدنصیبو ارمانونو سر اوچت وړی لکه سر وه ټول زما په حوصلو کې او خپلو چې لایق د سپوږمۍ نه وو هغه وختل سپوږمۍ ته چې لایق د سپوږمۍ نه وو هغه وختل سپوږمۍ ته موږ پردی پول راکاږو ژوند مو تېر کړو په دوکو کې او ډېرو زړونو ته به خوږې خو د مور زړه عجیبه وي ډېرو زړونو ته به خوږې خو د مور زړه عجیبه وي زنګوي به دې تر مرګه د سعودونو په تانګو کې ډېرو زړونو ته به خوږې خو د مور زړه عجیبه وي زنګوي به دې تر مرګه د سعودونو په تانګو کې او زه ګناه ګڼم هغه چې صرف ستا د لاسه وشي
زه ګناه زه ګڼم ګناه ګڼم هغه چې صرف ستا د راتلو چې زه وکړم په خپله ځان شمېرم په ننګیالو کې او زه نور غټ شرم ګڼم ده چې فریاد وکړم دنیا ته زه نور غټ شرم ګڼم ده زه نور غټ شرم ګڼم ده چې فریاد وکړم دنیا ته خلکه ځکه تبسم وي تل زما پاسویلو کې واه ډېر اعلی ډېر زبردست او په دې کې وایي مزه د کور نه وي مزه د کور نه وي پکې چې مور نه وي واه د دواړو سترګو مین کې لکه چې تور نه وي ډېر زبردست او بیا وایي که چې دې په کاغذ د زړه نقشه جوړه کړه دې په کاغذ د زړه دې په کاغذ د زړه نقشه جوړه کړه مین کې ما خپله نامه جوړه کړه موږ دواړو داسې یارانه جوړه کړه واه ډېر زبردست دې په کاغذ د زړه نقشه جوړه کړه مین کې ما خپله نامه جوړه کړه موږ دواړو داسې یارانه جوړه کړه لیلا قتل د شرم ما نه قتل لیلا قتل د شرم ما نه قتل چې ما قتل راته لیلا نه قتل او دواړو عجیبه تماشه جوړه کړه موږ دواړو داسې یارانه جوړه کړه او سر بیا ماته په څنګل کې ښودو سر بیا ماته په څنګل کې ښودو ما په اوربل کې ورته ګل کې ښودو ما په اوربل کې ورته او د رضا سینه کې زما زړه جوړه کړه او موږ دواړو داسې یارانه جوړه کړه ما وی تصویر دې رانه نښه راکړه ما وی تصویر دې رانه نښه راکړه د ټلیفون نمبر په خوښه راکړه او داسې لویه سلسله جوړه کړه مونږ دواړه داسې یارانه جوړه ما وی تصویر دې رانه نښه راکړه د ټلیفون نمبر په خوښه راکړه داسې لویه سلسله جوړه کړه موږ دواړو داسې یارانه جوړه کړه اتلو کې وي کوردن زما شوې ده لو کې وی کوردن زما شوې ده محمد نور دا خطا شوې ده لو کې وی کوردن زما شوې ده محمد نور دا خطا شوې ده اما ته غټه مسله جوړه کړه مونږ دواړه داسې یارانه جوړه کړه موږ دواړو داسې یارانه جوړه کړه ډېر اعلی درته چې درو ځنې ښکلي ما درته